you افغان حکومت له طالبان سره مخکښتون پرتا د سولې د خبرو لپاره چمتو دی په اسلام اباد کې د افغانستان سفیر حضرت عمر زاخیلوال وایي چې افغان حکومت په قطر کې د طالبانو له سیاسي دفتر او همدارز د یادرجلال قماندانانو او مشرانو سره پړي کې کړي اخو دا سولې اعلی شورا د حکومت د غادرېز له طالبانو سره سولې ته رسیدو لپاره یوا پیلامه بولی د 10 سال کې چې تر اوسه طالبانو مشرانو او په مشران قطر کې د دې ډلې سیاسي دفتر په دی اړه څنادي ویلي سلام واخمه بخير زه ز بهلاص راته مو تاسو ته لرونز او منو توضيحه وړ خبرونه لري دنیاست زه مبا سمدي موضوع ز انګلیشي وای زمو سره پدی بهاس کې ملمانه دي له طالبانو سره د خبراترو د پلاوی پخوانای غړی محمد ناطیقی د پوانتون استاد نسیر ترک یو د علما پخوانای مرستيال علي محمد جان رسوليارت تاسې خلک را سم خو ته بخیر غړی خو لازم رسوليارت تاسې په اوس کې افغان حکومت له طالبانو سره د لمرکي شرایطو پرته د سولې د خبرو لپاره چمتووالی خو دلیدې کراښ په دې باندې موږ تاسې باسو کوچې تر کومه ځوله ده د سولې په خبراترو کې یو نووي دریض د شفقان حکومت وړندې کوي او په ټوله کې د افغان حکومت د څه کارندوي کوي افغان حکومت غواړي طالبان د امتیاز په ډول سره بغیر کوم شرطونو څخه پراته دوی د سولې میستره وکړي او هم نورم او ذات بسم الله الرحمن الرحیم جناب سعادت صاحب تاسو او استاد ترکی او همدارنګه نادقی صاحب او د ټلویزیون کتون کوته سلامونه نه کوي له احتراماتو نه کوم د سولې پرابتاک د سرګندونه چې افغان سفیر په پا پاکستان کې اظهارات لرلې دي د چین دی او رسني سره ډاکټر اذر تومر زاخیلوال کدا د افغان حکومت موقفي او نودان ډیر نوی خبره ده او ډیره خولي خبره ده چې افغان حکومت تل روس تل کلونو بدون د شرط او سرې کرخه Taliban سره مذاکرات ته اماده کیږي او دا لمړنۍ موقف په چې دی لوړپړی دولتي څارواکله خوا اظهارات کیږي په دی اړه په تیر کې تاسو په یاد لرئ چې سری کرخه بخول کې د افغان حکومت لخوا نه یا شرطونه به باندې پر دی چې افغانستان اساسي قانون زموږ سرکارخه د دلته د بشر حقوق دی او مدرنګ د خزو حقوق او د خزو تعلیم او مدرنګا اغه د 15 کالو لاسراونې چې کوم افغان حکومت لرلې دی د بهرنوی همکارانو په ملتیاو همکاري سره په لومړی ځل دا څه اظهارات دا یو ډیر خاو نوی خبره ده د افغان لوس لملاټر سره ډیر خبره بدرګشی کچیر ته خدای وو کی چې طالبان هم د غښت لا بای کوی نو ډیره خبره ده او کګ بیا هم د تیر پثیر طالبان امغه خپل په خبرو باندې بیا تمرکز وکړي چې غنې د بهرانيانو وتل او امدارنګا د هغوی د کسانونو د متازرات لري کول او د هغوی د بندیانو مسله کدارمستکیږي نو بیا شونې نه چې مونږ راتلون کې ته الهمن دی ولرو لبلخو په داخل د افغانستان کې هم تاسو په ییږي چې حکومت خپل شریکان لري او عدالت بلابېلې ټولنې شتون لري احزاب دي رسنې دي نړیوال ستراتیژیک ملګری لرو هغه هم شاید خپل اکسوم مل... اکسو عمل نندزان سره ولري مونږ متاسفه ان چې نه مونږ د سولې په رابطه کې خپلواکی او نه هم زمنګ مخالف وسلوال حکومت دي هغه هم استقلالیت نه لري په دې رابطه کچیر ته دا دوړ لوري پزان مطمئن شي او داډه وی شي خپل اراده تمثیلول شي نو هغه وخت کې هلمندي امیدواران امیدواران زیاتې هم نن افغان حکومت چې د خبر مطرح کې او دوی ویچې غریدل کوم قید شرط نه طالبان سره غواړي خبراترو تکینی دغه د ترکمزه په د افغان حکومت خپلواکی خودنه کوي چې دوی یعنی د طالبان سره په خبراترو کې خپلواک کړي تاسو وګورئ افغان حکومت نو وختو کې د سولې په رابطه لومړی قدم ترډیره بري لای پورته کړی دی او حق قدم هم ترډیره هدا د بهرانیانو د همکارۍ په پا پایله کې من سره غوې ته وګورې د هزه په برخه کې تر هغه چې د برتانی سفیر په کابل کې دومینیک جرمي اظهارات چونکه مګنی پردیش حکمتيار کولای سي بيدون دي چ تاخيرات ورنل شي کابل ترتل شي تر هغه د افغان حکومت د سولې پر رابطه د ګډ کمیسون مشر ډاکټر اکرم خپلواک رسنوي ته حاضر نشو اظهارات ون درو د کلچ د سفیر اظهارات شول لاغه ورستو دو دوه دو دو دفعن راووتل او ویل شي افغان حکومت چمتو دی تر سو د حکمتيار صاحب قربتوبوږي په کابل کې نو همدارنګه د دغه اظهاراتو پرابطه هم دا پر زدو مخالف او موافق نظرونه به مونږ تاسو ولرو د حکومت دی وي برخي نظریات هم د کې شردي تاسو ګر دي حکومت یو برخه په یو افراطي دول خپل سهم اعلانوي چې ګنې یو والي ولایت د حکومت نه په دومره لوی کچه کې چاوکو یو امتیازات تقاضا کوي چې بېخي یعنی د شرم وړ اظهارات چې په دې صورت چې دومره والی دی ولایت سهم غوړي په حکومت کې نطالبان او یا نور مخالفې ډلې چې افغان حکومت سره وزاکي دا غوډه په اړه کم کرسی او پوزیشن بیا پاتکیږي چې هغه مونږ پر خپل کو <تصف> نو په دغه شکل اظهارات او حق وغختنه د زمونږ د دا سولې داعی نه فیکې متاسفانه او هغه مخالف لورای چې یو سهلمندی ورته ورکول شي وي دي چې افغان حکومت اراده لري د سولې لپاره دغه سکرنه متاسفانه هاغوی بیرته شاته یو قدم بیايي چې نه پدې صورت هغه د پاره متاسفانه ځای نه پیدا کیږي په دې وطن کې نو زه هلمند ما چې دغه غا غ چي د سولې په رابطه ډېر یو خن قدم دی او په تیر کې حتی د سولې غږ مونږ نشو اخیستای ک افغانستان ولسمشر په تیر کې طالبانو ته تا ورور خطاب کوو د غنو نیو کو سره مخ کېده ک چیرته ولسمشر ډاکټر اشرف غنی هغه ته خپل سیاسي مخالفین ویلې د غنو نیو کو سره مخ کېده او بیا په د سولې رابطه غک چې پورته کېده د عدالت ب غنو مدني ټولنو احزاب او رسنوی اونيانو ګڼ تبلیغات بکول چې د څاڅر رسولکوی ها خلک افغانان وژني وست خبرت دي هته رسیدلې ده چې مونږ ته نه اساسي قانون د سولې په اړه مهمه ده نو بل کومه لاس راوړنه زکه مونږ ته سولې هر سره اهمیت لري په دې سره د افغان وژنې پات رسیدي نو دا یو ډېر ک قدم ده او مونږ ستایو او د دې ملاتړ کوو ډېر مننه کوم کومه ده انشاء الله برت سره ګرځم اوس تاسو په نظر باندې پنن کې چې افغان حکومت طالبانو تبیغې لده چې کوم شرط وړاندې کوي چې اول باید د سولې خبراتور ته دوی سره کې نورسته په هغه موضوعات باندې با سوي او تاسو په نظر باندې ده ته کارندوی کې یو طالبان موقعه دغه غو راز نه چې افغان حکومت پر وړاندې طالبان جنگي تنن پرې دغه کوم موقف چوو هم نړیوال سره هغه کوم شرطونه چې د غوخت له سوري په بارخه کینن هم دوی په هغه باندې چنګار کوي ترکمټ طالبان د افغان حکومت دغه ګټه مثبت جواب ورکړی او دوی به هم په لومړي سر کې د سوري خبراتور ته کیني بیا ورسته حکومت شرطونه چې دوی غواړي هغه سره بدل کړي السلام علیکم د ښکسب له سوري سلامونه کوم بسم الله الرحمن الرحیم بايته ایم چې کال بلوم په افغانستان کې د تېر شپږ وکلو کې رواول همداسي د چې کلاجمه کې هغه د سول خبر پرته کې دا فصلي او موسمي خبرې د چې ډېر مو خلک او د افغان حکومت او نور بین مللی د افغانان په مسایل کې خلک موږ نه ام د افغانان د سول په مسال باندې دوه خوسن په جمه کې دوه امیدوار نه هم غندوي چې مخکې ورته سول یار سره بشراکه چې دغه څنګه څو امیدوار کونه د یو امیدوار کون کې چې افغان حکومت به غیر د قاعده شرط نه طالبان سره د سول میسته کی ګوري مخکې موږ دلته خبر نه تخسب سره وکړه لافان حکومت مخکې خاص شرط نه درلود هغه اساسي شرط د افغانستان اساسي قانون شو سم اساسي قانون پر تعدیل باندې خبري روان دي او ممکن کمیټي جوړ شي او هغه د لوې شرګه په پریکړه اساسي قانون باندې تعدیل شي در دو جدي مثلا خو اساسي قانون کې زین مهم شي اند شي هغه ته باید مو غاور وکړو او د حکومت صلاحيت لاندې شي مثلا د خلکو هغه اساسي حقوق د اطباو هغه طالبان سر په معاملې کې ونيسي او طالبان تبرک هغه د افغانستان د خلکو هغه سور حد ده چې فکر نه کوم چې نه افغان حکومت نابهرنی ملاتړ دی حکومت دا حق لري چې د اساسي حقوق دی په هولانډي اقا د حکومت څه دي یعنی د افغانان خلک نن تر کومه ځوره رسول ته ډیر زیاته ارتياله هر ډول قرباني دغه 15 کال قربانی چې ورکرې دی په خاطر باندې اقدم موږ تاسو غواړم رسول چې چکتنان زه فکر کوم چې د افغانان په پدغتیر څو لسيزو جنګونو تکو ورو سير شورته موږ ورشه افغانان آزاد او خپل حق تنه کې ملاد دي او هیڅ وخت هم نه ورشه مثلا د تور بنګول لاندې جوان دوکي او اکثر انده شوې چې موق اصول د ازادي قرباني کړي موق اصول د عدالت قرباني کړي او دا یو د مپاند د یو ډېر خې قدم دی مو کثیر مثلا ازادي او نه لرو عدالت خپل اندشي او د موق حیثیت او هغه اساسي حقوق خپل اندشي ترغه مثلا جنگ او له هم متاسفانه بارزه تراغه ډیر مایسونه صلح او هغه ډیر ذلیل کونکي سولنه لاسبری خدام موږ دروسان په وخت کې مکیدا شوی چې سولې مودرلود ولی موږ دروسان په مقابل کې وځي د دلیل هم دا چې موږ آزادینه دلته په وخت کې باید هغه تاسو غری چې طالبان په مقابل کې یو وجاله شدل ته پورته شو دوی په مقابل کې مقاومت اعلان کړل دلیل څو طالبان د خلکو نه ازادي اخستې اصول ور کړو زدر سلمان مثلا ماته کچې مثلا چاو راتوي چې سولې بې هم بې خوتا ازادي به نه لري دا ما ته ډېر منول ورنده کچې د ما ازادي پولندکی نو سولې ما ته څه مهمه نه ده ازادي په خاطر باندې قرباني ورکړې د دلیل هم ده چې موږ جنگ کوو یو عامل دی جنگ په ټول کټ شر د تاسو د تا ټول تا ملکونو په هغه د جنگ تاریخ ول وی یو عامل هم دا چې په ملکی وګړی عامولس داساس کړی چې دوی ازادي په لاندې شوي او ممکن سوله ولې تاسو وګورئ ډیر ملکونو و سولې لري خو خلک ازادینه لري او پارمان پا همدا دا, دا چې مثلا کاشک مو ازادي درلود خو خیر جنگ بوم کوو د عربي بسرلې چې څو جنبش شروع سو په منځنی خطیز کې هغه دلیل ده مثلا مصر کې ټونس کې په یمن کې سوریه کې دا خلک ټول امن او سبات درلود خدوې حزدی نه درلود دلیل هم دا چې اوس په اور کې سپزي ترڅو چې د افغان افغان حکومت مخالفین هم د خلک دغه اساسي حقوق پرسمیتونه پیژنې افغانستان دولت هم د حق نلري چې مثلا دیموګ پر حق پر حقوق حق بندي معموله وکړي او نه د داخلوال سره فق د چې مثلا بې له کوم شرط قاعده طالبان ته وایي چې راسه متاثر به مذاکرہ کینو شرط نه لرو نه داخلوال سره دا ته حق نه ده چې مثلا دیموګ حقوق اساسي حقوق د او په معموله کې ورک طالبان و زه دموختانم داس مثلا کچې طالبان هر نور زواک چې د افغان حکومت په مقابل کې او د خلکو په مقابل کې جګې کوي کچې دغه اساسي حقوق باید به او ته احترام لري هغه څه د مودې شې نه ورو ازادي فردي ازادي غواړو د بیان ازادي غواړو خزو تو حقوق غواړو تعلیم او تربیه غواړو او رفاه غواړو او حکومت کې پراخ ګډون او مشارکټ غواړو او خلک باید د یو ملک سیاسي جوړښت باندې نظر ورکی او انتخاب ولري کچې دغه حق سرنګ چې مثلا طالبان پښپوک له مونږه خلک شوي او کچې موخه رانه کړ شي دولت به دوی سره سولې کوي خوب دلته بل زواک دی خلګ زواک دولسي زواک د طالب په مقابل کې د حکومت په مقابل کې بیا د نورو مودان سلامات ستراکسان ان شاء الله برتره تاسو راګرځم اته سې تاسو هم د پتهرو کې د سولې پاړبان کوم کمیسیون چې و دغه غړی ته مودلوي طالبان د تاسو سره په اسلام آباد کې نوسه پسته در لو داول کرښو د طالبانو موخف چې تاسو ویل دوه غلط نه نګیدې دوی د تاسو موخف ویل دوه یغه کسان چې دوی ته نګیدې او دوی سره مشل د کاته در لو د او دوی هغه ان نظر ته سره شریکه ول دوی په نظر کې میاړ دوی په لیدلو یو ستراتیژیک تغییرات تحصیلې دي د دې دلیل چې افغان حکومت واجب قاعده شرط نموده طالبان سره خبرتیا ورو ته کې نو ام طالبان د غوړز نه چې دوی د افغان حکومت وړاندې جګړه کې وترنن پوري دوی یو موخف دی چې ترسو نړیوال افغانستان کښتونول لري یم اساسي قانون دغه حکومت سلامونه در مسئله صلح سوالات خیلی مهمی هست که یک بخش از این پرسش ها برمیگرده به حکومت افغانستان یک بخش از سوالات متوجه طالبان است و یک بخشی از پرسش ها مربوط به کشورهای همسایه میشه که اینا کشورهای بیرون از افغانستان و چی که مربوط به طالبان میشه و حکومت افغانستان ما نظر این است که هم حکومت و هم طالبان باید این واقعیت را قبول بکنه که از طریق جنگ مشکل حل نمیشه یعنی <applause> به این معنا که نه طالبان حکومت افغانستان را چپا میتونه از بین مبره و نابود میکنه امکانش نیست یعنی این را به هر شیوهی که ما بررسی بکنیم این ای نیست یعنی عوامل بسیار متعددی وجود داره عوامل بومی عوامل منطقی فرامنطقی یک چنین مجاویز یک چنین اجازه یک چنین شرایطی نیست ما ببین بگیم طالبان از طریق جنگ یک حکومت را از بین میبره این ای غیر عملی است مسئله دوم هم حکومت افغانستان هم باید این منطق را و این استدلال را باید قبول بکنه که با از طریق جنگ هم نمیشه مسئله طالبان را حل کرد یک واقعیت یعنی دو طرف باید این مسئله رو بپذیره که با جنگ نتیجه ای میشه که از طریق جنگ نمیشه مسئله رو حل کرد وقتی که از طریق جنگ نمیشه مسئله رو حل کرد چون جنگ پیامدش جز تلفات تلفات مردم تلفات طالبان تلفات نیروهای امنیتی افغانستان اینها را چیز داره و خساراتی که به مردم وارد میشه و پیامدهای تلخی که داره آوارگی مهاجرت بیکاری از آر یک مصیبت دیگه که جنگ بنابراین بله پس شما بر میگردم حساب زود شما پس بر میگردم خدمتون کلا وقت پلو اخر هم وقت پلو نه دوام داریم بیا هم خلاص بله merhaba biniz برای بنابراین ای دو تا می‌خوایم و نتیجه گیری که می از این قضیه بکنیم این که این واقعیت هاست و طرف هایی که می‌خواید سل صلح بکنه باید این واقعیت ها را قبول بکنه <تصفح> اما چه وقتی واقعیت ها قبول <تصفح> ما در مذاکرات که در اسلام اباد شما اشاره کردی رفتیم اونجا خوب ببینید اولین مسئله اینه که ها چی هست چی می یعنی طالبان چی می ما در مذاکرات گوش کردیم چهار ساعت هم بحث کردیم دیدگاه و نظرات طالبان البته نه به صورت خیلی مشروع ولی خوب فهمیدیم که چی میخواد و روی چی مسائل تاکید داره و تاکید از این اصل چی بود زیاد تاکید ما خب روی چهار تا مساله تاکید داشت که همه از اینا قابل بحث است یعنی <تصفح> مثلا مساله لیست سیا مساله زندانیان <تصفح> <تصفح> مساله نیروهای خارجی یا مساله حتی مساله قانون اساسی <تصفح> تعدیل اینا خیلی از این موضوعات بود اینا ولی خب تعداد زیاد از این مسائل ما اونجا صحبت کردیم که روی میز بگذاریم یعنی در گفتگوها بیایم این مسائل رو بحث کنیم مثلا تعدیل قانون اساسی یک چیزی هست که در در خود قانون اساسی این مسئله پیش بینی شده در حال حاضر هم جریانات سیاسی احزاب جریانات تاکید داره به این مسئله که قانون اساسی اون تا از طریق همون سازوکارها و اینا این قابل بحث است این نی موضوعاتی ای نیست که خط قرمز باشه بگیم اینا رو ما بحث نمیکنیم یک مسئله است که خب برمیگرده به مسائل مشترک مثلا این همین کار الان حزب اسلامی هم می میکاره کردن مثلا برداشتن از لیست سیا یک مسئله مشترکه یعنی یک بخشش مربوط به تلاش های خود حکومت افغانستان میشه و یک بخشش هم مربوط میشه به شورای امنیت یا کشورهایی که در اونجا گپا لیست پیشون هست و غیره سیا کرده اینا در مورد مسائل مثلا خروج نیروهای بین المللی از افغانستان هم اینا موضوعاتی هست که یک بحث یک طرفه نیست که ما بگیم که فقط حکومت افغانستان همین رو بکنه حکومت افغانستان بگه شما برین فردا اینا هم بره این نیروها که در افغانستان اومدن نه بر اساس یک مسائل منافع و فیصله هایی که در چی کردن ما در اجلاس بونم بودیم این مسائل بودین ببینید خیلی از این مسائل در میز باید بحث شود در مذاکرات و این فقط مستلزم از این اصل است این قاعده است و این مبنا رو ما قبول کنیم که صلح مسئله صلح باید آه. اما دیگر. وقتی که حکومت افغانستان بدون پیش شرط امرای طالبان صحبت میکنن گفتگو میکنن و طالبان تا امروز با حکومت افغانستان همیشه خواست حکومت افغانستان اینا رد کردن چطور ممکن هستن که اینا بین خود با اعتماد کنن فضا اعتماد همی... به وجود بیاد و بعد از اینا سر صلح کل... این, کن. سوال نیست مشکل است که شما مطرح میکنید حکومت از دشواری ها و چالش های صلح مثلا در گذشته هم اینطور شد مجاهدین با حکومت کابل بحث نمیکرد میگفت ما با روسیه بحث میکنیم حالا هم طالبان عمو گپ میزنه گاهی وقت میگن منکیره مگو ما اصلا حکومت افغانستان باشه گپ نمیزنیم با میخوایم با آمریکا صحبت بکنیم ولی واقعیت اینه از طرف دیگه ما میشنیم که مذاکرات پشت پرده جریان داره یعنی این مسئله را شما پیشتر در شما در صحبت شما هم بود که گفتگوها جریان در خو خب اینا رو بگین به مردم که مردم هم بگین که بله واقعا ما البته عرض کردم که نه طالب اعتراف داره که ما با حکومت افغانستان گپ زدیم و نه حکومت افغانستان به صورت روشن و شفاف گفته که ما رفتیم مثلا با در قطر اونجا رفتیم صحبت کنیم نمیگه این مسئله را اگر نیست خب چرا بله طرف دیگه شما رسانه ها کسان دیگر میگه هست مثلا در نشست بگواش بود چی بود یک نشست بود آره اونجا مثلا مطرح شد و او تاکید کرد رئیس از اون که گفتگوها جریان داره خب اینا نشان میده برین که ما بخشی از کارهای پشت پرده است یعنی صداقتی نیست در این گپا سلامت بخشی باشید. از کارا در پشت پرده جریان داره و ما این از مردم پنهان میکنیم چرا از مردم پنهان میکنیم مردم قربانی میده مردم نابود میشه مردم خانهشان خراب میشه مسائلی که مربوط به مردم ما مخفی میکنیم به <تصفح> این قضیه هم طالبان چی کردن و هم حکومت افغان اینا رو باید ما با مردم بگیم عرض کردم گفتن این مسائل با مردم با ها به خاطر اینه که فضای گفتمان رو یا فضای صلح و گفتگو رو اینا رو نزدیکتر میکنه اینه گپ‌های خوب آدم هر چی که بزنه بهتره سلامت تا اینکه این اون رو کنه مخفی کنه بگه که نه ما ایر خیر باشه ان شاء الله پس به شما برمیگردم رسول الله صاحب مخ کتاب سوره خوشبین و دی افغان حکومت دغه دریسته چې طالبان سره بدون کوم قید و شرط نه د میستکینی اما مخ کی تې اشاره وکړه چې د افغانستان د خلکو حقوق دي او د افغانستان خلک چاته د اجازه نه ورکوي چې د افغانستان د خلکو په اقونو باندې دوی معاملې وکړي هغه کوم څلور نه چې هميشه افغان حکومت د افغانستان خلک د غنی ادونو کې او هغه کوم آزادۍ چې دوی غواړي فردي آزادۍ هغه باید احترام وشي ینا <سؤال> سادات <سؤال> صاحب ګرانو سادات په درنوي زم دي حقوق دي شاګرد په توګه د عتبا او اساسي حقوق هله تامینیدل شي چې حکومت 16 او 19 مرکزی حکومت ولرو چې عوامري په ټول <سؤال> قلمرو د افغانستان او طالبان د امارات په وخت کې اصول ټاکو د لو دوخه فردي ازادي چې هغه وخت یو مستبت نظامو چې د ټوپک د ميل لادرې په ټول افغانستن جغرافي د افغانستان حکومت رواي کوله ولې د افغانستان موجوده حکومت دولت د دا افغانستان د ولسمه د رائے په اساس خپل حکومت رواي چلی او مشروعیت اخلي د دا افغانستان د ولسمه د دا ارادینه په د دې کې توپیر شته نو کومه سوله ته ورسیګو او په دې مملکت کې ډاډمن حکومت وی او مخالف وسلوال هم راو یو ځای شي د افغانستان د دولت او ولسر نو په هغه صورت کې من کېدل شو چې د پدغه اساسي قانون کې کوم مزایا وی دي اغه نه د فردي ازادي ټولنیز خوندیتو او همدارنګا د افغانستان ملي ګټه او همدارنګا دا د ولس شخصي که حقوق چې درڅوی دي د یو انسان یو فرد په توګه په دغه جامعه او په ټوله نه کې هغه باید له حق تر لاسه کړي د لسی په موجوده حالت کې کله مونږه هغه ازادي چې مونږ تاسو شي قانون راکړي کمی وي مونږ تر لاسه کړي د متاسفانه چارې شبه وجلکیغو بمباردکیغو او اولادونه مو نشکوالې په آزادنته تعلیم د مزایونه برخه منشي د صحت له مزایونه په ټوله مملکت کې برخه منشي یوازې خارونه او پلازمینه باید مثال مونږ ورنکو زکه دا یوازې کابل ټوله افغانستان نوبه نو پداسه ز بیا خپل خبره ټینګار کوم چې د سولې دغه غغ بیساره غغ د افغانستان په تاریخ کې یو ځل ډاکټر صاحب نجيب هم دغه سه ځان تیردنه کړې او د سولې په رابطه خو متاسفانه چې هغه مونتاج سہولت نشو هغه څنګه نشو هغه ووکه تفصيلي بحث ستارت کوي <coughs> پوهوس ورکې جناب ساده سات صاحب دا خبر په داسې یو وخت کې مطرح کیږي د سولې چې تاسو ګوري په داخله د مملکت کې زيني نوي نوي خبر مونږ تاسو اورو درسانو نه او دی غیر متمرکز حکومت خبري منځراځي دی حکومت د شریکانو نه او عامه رنګ د فدرالي حکومت خبره مطرح کیږي چې د افغانستان په ولسک یو یو نو ناهيلي منځراغله د پدې سره ځیني اشخاص د ډاکټر صاحب عبد الله د تصویرلاند داسې تبلوګانه نسبی په څلور لارو کې د ښار په وټونو کې چې مونږ غیر متمرکز نظام غواړو د افغانستان د ولسک اراده درحال چې ډاکټر صاحب عبد الله <سؤال> ناخبري کوي چې دا مونږ تر دې مخه خبر نه یو چې د تبلوګان چاله غولې دي ل دې سره پڅنګ کې ډېرې نور داسې مسایل دي چې سړې د تذکیرو مسله وا چې هغه اوس بیرته په کتابچه بدلېږي بلخیره د حکومت جمعیت د ګون یو شمیرغړی دي چې په خپلوا کې په ځد بندو اخته دي حکومت چالش دی لبل خو په دې ژمي کې هم جانګون دي هدا پوری زوره خسته د زمونږ استراتیژیک ملګری پلنکی پسرلی د سختری نه او د خطرماک ترين پسرلی خبرداري ورکوې اهم حال لدې سره دا خبره مطرح کیږي ک چېرته طالبان د غخت لبا کوی او هغه استقلالیت په رابطه کې غوړه کی تر په دویم نه اعظم د چودو په رابطه ده سولې په حساب کې مستقل نه دي خپلواک دریز نشي غوړه کولای دوی طالبان بیا سوایي چې کلچ <سؤال> د افغان حکومت ځین مسئولین راضي مونږ سره خبرې کوي یا هغه کسان چې د شپې دند د لاس اورکړې د وراتلوونکو ته امیدوار دي هغه وایي تاسو برحق یا تاسو مبارزه سم دا مونږ تاسو راځو کلچ کابل ته راضي بیاي نظر بدليږي نو په دغه شکل <سؤال> دوی د خوشبوري کې راغلي دي او دغه خوشبوري متاسفانه په زیان ده زمونږ د ولسمه تمامهږي او زمونږ د حکومت او د دوی هم په زیان ده بل نه کړاسو یو بل مسلې ته کچیر ته د اصول په دې شکل من سره راځي جناب ساده سات صاحب چې طالبان او زایکیږي د افغانلس او افغان دولت سره او په څنګه کې بل پروژه پټول دولت پټول جغرافي د افغانستان مسلط کیږي او هغه له دویم مسخدري زی چې افغان افغانان بیرحمانه وجنی حلالوی او هیت نو بشري اصول ته پابند نه دي نو په هغه صورت کې مونږ لاغه دلنه طالبانو ترجیح ورکو اصول نور نه دي د طالبانو پراته اکثر اصول نه دي ځکه تر اکثرا جرزمات او سي قدمونه دن کولاډه وخت پرولو اخرسته بیا هم زموږ پروانه دوام لري بیا هم خارغلاست بلې استاد اوس مخکې هم څو څو ځله د سولې خبراتري شوي دی پټ خبره لیدکاته هم شوي دی مخکې ورته اشاره هم اوس نو تیقې حساب اشاره درلوده ولې چې بعد هغه څه چې د افغان حکومت او ساسي طالبان سره وخت پر خبراتري کوي هغه باید افغانستان خلکو سره شریک شي کرا شو دی باندې موږ تاسو بحث وکړو چې د اعتماد بازار ماست نشي ممکن ده چې افغان حکومت او طالبان سره وتونه گی د سولې یو میست دي کینی او هغه د اعتماد بازار چې باید شتون ولري هغه کوم ګورنه دي تر څو هغه تر سره شي او د دوه ترمنځ هغه د اعتماد فضا قوی شي د دې کلکټي هم په اصول کې کار کوي چې موږ کوشش کوو چې شړه حل کوو غیاو شرط او اساسي شرط هم د ش مثلا دوه منځ دوه او دوه طرف ترمنځ باید اعتماد فضا رامنځته شي دا اعتماد فضا هغه وخت رامنځته شي چې دوه اړخونه په یو ګډ میکانیزم د دوی هوکړه وکړي کشي دا غټ میکانیزم مثلا بین ملی میکانیزم او کشیر مثلا ملی میکانیزم د ما په اندمان نظر بیا داده چې متاسفانه نظر میده د خو واقعیتونه بل شي واقعیت داده چې مثلا افغانان او جنگي کاغه ورډو ده کاغه پلیس ده د افغانستان د خلکو د ازادي لپاره جنگي او د افغانستان د استقلال لپاره جګی خو متاسفانه نور دلی شل ترورستي دلی ش افغانستان کفو او تر ټولو ښوی دلت طالبان دوی متأسفانه د نور په نیابت دلته جګړه کوي د نور د مخ او اهدافو او منافع له خاطر دلته جګړی هغه ک روسان دي د روسان منافع له خاطر د جګړي کا پاکستاني دي کا ایراني دي او ا ته ممکن سبا ته وڅنایای نه دي د چین د ګټو له خاطر به جګړي کچیر مثلا دغه جګړه پد افغانستان پر حاکمیت باندې د افغانستان په خلکو د پر حقوق باندې مثلا چې دوه اړخ مثلا دعوه کوي چې موږ د افغانستان د ګټو لپاره جنگي ګوم بارز کوو دوه اړخ مثلا په بربند خبره امداد او دلیل د جنگي ممداد خو هي په دغه شرایط کې دا ما نظر داده کچې مثلا یو بیل الافغاني یو ملی میکانيزم ورته برابر شي دا به ډیر خې مثلا تاسو ګورئ چې په افغانستان په سیاسي جوړښت کې عوام د سولاري شورا ده د اصل علي شورا په د 13 اته وکاله یو لاس راورن لري هغه د اسلامي سره مثلا غټ خبري چې وکړه لا نتیجه ته ورسره رسیدم هغه د امنیت شورا زین غړي یالته ډېر فعال واندی درلو تاو ممکن خارجانم لاس پکوال خو خیر کورې ودان مثلا د اصل علي شورا دا کوي وکړل خو هغه جوړک چې ووس په د اصل پالې شورا کې دا هغه مثلا بس نه کوي دغه جوړښت د منلو ورنه د مثلا طالبان ته په هېڅ صورت د منلو ورنه د موږ په دغه باور یو که <applause> چیرې مثلا یو د ما میکنزم په څه دغه شورا د الله سکاسو جوړ سي لاسکاسو پس راس کې یو ديني متخصص عالمی چی مثلا سیاسي طرفو نه لري <applause> د افغانستانی افغان بيتي او د دي دينا عالم بيتي دوه نور علما پکې چې د افغانستان د هر ګور خلک باید راټول شوي دري نهफार مسلمان متخصصین د بل ملک نو غختل شي شي دی په د حل منازعه کې oh. تخصص ولري دا ميكانيزم کې جوړ سي مثلا د طالبان دوا کسان باید دلته غډون لري په دغه سولاري شورا کې د افغان حکومت هم دواسته باید دلته غډون لري دا یو ترکیب کې جوړ سي مثلا او دوی د اعتماد فزارامسته کې ګور مثلا که افغان حکومت کله چی واخلونه وسيږي د افغان حکومت دری څه خچو راګ پورته کیږي یو وی چې طالبان سره خبراتري کوي بل وی چې نه دا ډول خبراتري کوشش د دې کې چې هغه څه سبوتاش کې د حزب اسلامي سړم کوم خبر راته چې کېدی تفجیران کوي چې د افغان حکومت د نه نیوشو رافراد اشخاص او چې حد څه کولت سره دولتونه نه دغه بهیر ټک نه کوي کبار ټولنه چې جګړې رامنځته کوي د سول مخالفین شتون لري هغه زین مثلا شخصي مخالفتونه لري زین منافیپ کې لري حته زه اوس هم په دغه باور یم اوس هم ممکن داسي جنرالان په اردو کې چې د جګړې طرفدار دي زه چې دوی ګټي پاغه کېږه کیدی هلمند کې مسالته تاسو جوابتاده او مسئولیت تاسو هم جوابتاده شي تاسو نه فساد د جګړې په میدان کې کیږي اوس د اسکران او د سربزان پرونی باندې دوی تجارت کوي جنرالان هم کوي طالبان هم کوي د ولایت په کچه مسولین هم کوي تاسو نه ده زه تاسو ته خبرتیا سره منم کښې مثلا دغه جوړک را من تاسو اول د دولت یو واحد نظر غواړي کاغه مثلا د ډاکټر سابدو الله ټیم دا کاغه د ډاکټر ساب غنی ټیم دا ک جنرال سابدوستم نظر دی ک نور ټول وګداران په نظام کې سرګډون دي دوی یو واحد نظر او زه فکر کوم چې وغه نظر را مست شوې چې دوی سولې غواړي <applause> خپر میکانیزم دې باید خبر شي او شرطونه باید سره جواب واسي هغه اساسي شرط ممه کوي چې خلک غتب ده رسولي سره سرزه زين خبر سره موافق يم خو ګوري سوال خښه ده خدای قسم ټول غړي ټول انسانان او لا حتی حيوانان هم غړي په خدای سوال که سوال نه یې ژوند دختيام نه کیږي خو که سوال دې خلکو دې ازادي په قیمت تمام دې دغه سوال به څوک نه غړي دغه سوال مو څکو تاسو ګوري کوریا شمالي خلک سوال لري دوی خو ژوند لري نه چين کې مثلا تاسو وګورئ مثلا سولښت هره کا ازادي نه کننې کسبای مثلا ممکن هغه ټوله منفجر انفجار کې د ازادي غوښتن altitude کې ا بل مثلا هم دغه د طالبان مثلا شو طالبان مثلا خپل واکداري په دوره کې ما د نظام چتر لاندې وکاله ژوند کړ په غزني کې بعد ورځې شپې مو تیر کړي فقر تر بمبارتن خطرناک دی بي وزلي که جنگ او انتهارنه خطرناک دی کچې مثلا تاسو یو ناس له تعلیم نه محروميږي هغه تر انتهارنه ډیر خطرناک موګداننه مخکې لدین ش امریکایان دلته راشه دلته کله جنگ سول او هغه سوال مثلا د ټوپک په میل باندې تاسو را موافق ام چې طالبان د ټوپک په میل کې سولې راو وسو هغه هغه سول او هغه پیاماد یا هغه نتیجه څه وو فقر بدختی بي وزلي او دغه وڅ چې موږ جنگي او لامیل امداده چې دوه نسل مالته له تعلیم نه محروم شوی خپل غوړو جوړښتونه ملمنځه وړي او سیاسيsubplots ملمنځه وړي دا سئوال خېل چ مثال دی خلګو از دې پېږی وطن او ځان من شمونه سلام تاسو سید نتقي صاحب اوسکراش موږ تاسو په دې باندې واسو کوی څړ ډول دی واحد نظر ترمنځ تکې دوه په افغان حکومت کې څومره ممکنه ده ایا شتا حکومت اتفاق ته سره د ملی ولا حکومت جوړښت ته پکې ته سره ممکنه ده چې واحد نظر د سولې په برخه کې دوی ولري او قوي نظر ووسیږي تر څو طالبان دې سره خبروته کړي سئوال خېل خوبي کردین مون برای رسیدن به صلح دوه تا شیوه بشتر نه درلم یکی شیوه های ملی است که تعبیر دیگرش هم اینه که مذاکرات بین الافغانی میشه یعنی در چارچوب یک دیدگاه ملی با یک شیوه های ملی و بین الافغانی مسئله رو محل میکنیم و این بهترین راست یعنی اگر روزی بر حکومت افغانستان و طالبان این همی کار بکنه که اعتماد کنه با هم دیگر از طریق گفتگوهای بین الافغانی و ذات البینی مثلا را حل بکنه این تجربه البته در مورد حزب اسلامی امیر خم شد یعنی در مذاکرات که با حزب اسلامی صورت گرفت اینا ماهیت این مذاکرات همین چی بود یعنی همین بین الافغانی بود همین ملی بود. این تجربه بهتره متأسفانه متأسف این شیوه متاسفانه در مورد طالبان یک مقدار به نظر من چش به هم خورده از اینجاست که شما عنصر سوم را طالب حکومت عنصر سوم را هم شما باید در مذاکره داخل بکنید و اون کشورهای منطقه است و این مشکل کرده کارا یعنی شما الان در حال حاضر میبینید مثلا هم ادعاهایی که ما شما می بینید. این عنصر سوم دخالت عنصر سوم در جنگ افغانستان هم از منطقه هم فرا منطقه این مسئله را یک مقدار پیچیده و دشوار کرده برای اساس است که شما ناگذیرم برین که شیوه دوم را مطالعه بکنید شیوه دوم اینه که بالاخره م... کشورهایی که مثلا در مسئله افغانستان دخالت داره و نقش داره و تاثیر گذار است اینا اینا هم باید در مسئله صلح افغانستان کمک بکنه ببینید این, کش... این کشورها دو نوع تخ... دو نوع شیوه را میتونه با ما داشته باشه دو نوع کاره یکی اینها بالاخره میره رقم دخالت میکنه که جنگ تشدید میکنه کاری که در طی 13 سال شد کشورهای منطقه و یا حتی فرا منطقه اینا در مسائل دخالت کردن ولی برای تشدید جنگ نه برای صلح این خو یک شیوه است که اونا شما از پاکستان شکایت داریم به خاطر دیگه یک بحث شاید دوم که نه همین کشورها با خاطر منافع چون این کشورها ایلا و لابد دخالت داره آمده. در مسئله ما نمیتونیم اینو بگیم که اونانه، اینها اینا با خاطر منافع خود ای کار بکنه که همین گروه های کنارش تاثیر داره اینا رو وادار بکنه تش... که در میز مذاکره و گفتگو با حکومت افغانستان اینا وارد شد اما چرا اینا این کار کنند حکومت افغانستان چرا نه افغانستان که نه قناعت نکنه که در یک مشکل اساسی در اینجا وجود داره این این کار یک مشکل اساسی و زیربنایی و یک چالش عمده را داره او بستگی به این داره که اختلافات در سطح بین الملی در مورد افغانستان چی رقم هست یعنی چی تفسیر ما از دیدگاه روسیه و آمریکا در مسئله افغانستان داریم یا این ای مسئله بسیار مهمه سلامت اگر باشن. چی شما برمیگردم ان شاء الله دون کلند وقت پلوی و روس تا به هم زمخ پروانه دوام داریم که هم خراب لاست بله واا اگر شلون و اگر این دیدگاه ها متضاد باشه متخاصم باشه اینا در اینجا جنگ نیابتی را مندهزه یعنی تامرون گفته میشن که جنگ نیابتی از अरे هم الان هم هست ولی و اگر شلون چی واقعا عرض کردم که یک مسئله است که ما باید بعداً نشه اگر شلون چی دیدگاه های روسیه و آمریکا در مسئله افغانستان به یک نقطه برسه که مثلا همکاری بکنه و اینا. در این صورت باز مسئله فرق میکنه یعنی برای صلح افغانستان کمک میکنه داخل. این این گروه هایی را که اینا روش تاثیر داره اینها اینا رو وادار میکنه برای اینکه با حکومت افغانستان وارد گفتگو و مذاکره شد عرض کردم که در عنصر مذاکره و صلح شما با دو تا شیوه الان یک شیوه ملی و مردمی است و یک شوه فراملی هستن یه اردو متاسفانه در اینجا هست شکر سلامت باشید بل... پس با شما بعد میگردم اینشالا باز برای رای حل صحبت میکنیم داسلیاسب ډیره کسان ته اشاره کوي چې نن ورځ افغان حکومت طالبان ته بغایې لقیدو شرڅه د دې په ځخه طالبان د هم انټاپ وخې یوونه کې دوی طالبان ته ویل 1990 خبراتور ته کې نه دی وی په دغه ژمي موسم ته پکاتو سره په تیرو کې به افغان حکومت په دغه وخت کې طالبان باندې دومره فشار راولل د نظامی لارې سره چې ترڅو دوی پر لکه د لوې اردنو جوګه ونوسیږي امه دوی په سګنجم کې افغان حکومت په دې هم ونټ ورندوی د تر څنګ طالبان ته دوی د ام یا سپور کول سره غواړي دوی د سول خبراتورو تکي نوي چې تر ډیره بریده توې د افغان حکومت ځو په پړه کې وي آیا واقعا تم د احکاری یو شیخو احکار د بار بار په دیغه کې دی یو سادات سیب چې د افغان کښ الله په جنگو پښخړو یو لوري همونه غټله ک افغان مجاهدینو په خونه شروع اتحاد مات شو سولره نغله طالبان په ټول مملکت ونیو سولره نغله موجوده نه سلوي کې وادونه راغلل دغه افغان حکومت جوړک طالبانو لمنځه ولړل مکمل متلاشی شو دغه جنگي ماشين ختم شو دوباره راغله جنگ جګړه ټول د افغانستان سلور طرفونه اوس په جګړه کې کېل دي مسله دا ده چې مخکې د طالبانو په وخت کې شپږ جما دوا هېوادونه یادیدل چې دا د شپږ غورډیان او جما روسیا او متحدایاله د فنستان کښاله لپاره دوی په ګډه کول سي یو رهکار غوړکې او سوس د دایس لپاره بارسر کېدلو چې دا د افغانستان کښاله صوبو دي شو او نور لوغړی پیدا کړ بیا همغه سي یو رهکار ته 48 دل کېږي دغه هوادون صادقانه دلته همکاري وکړي خپل رقابتونه دلته بل اخر پاتور سي د خپل اصليو د ازمېخ ډاګرونګر زی زمونږه هوا چې د 26 کاله متاسفانه چې مونږه دا هواد د لوبو د بوسکشی میدان جوړ شوی دا افغان حکومت د سول او د جنگ د ستراتیجی په اړه تاسو اشاره و درودله د یو مسالم حقیقت د دینه باید سترګي پټینو کوه صادق صاحب چې د ولسمشر ډاکټر اشرف غنی همزي په منصراتلو سره دوی سخت لولته د سول لپاره خودگذری او حسن نیت خو د پاکستان ته ری صادقانه منډي اوکلې خو متاسفانه چې خالص ولي بیر تر استون شو او نه اله شوتر یو بریده پوری همغه چې د پاکستان او د افغانستان اړیکه هم تقریبا صفر ته ورسېدلې او موږ د سرحد په وګډه کې مشکلات ورودل تاریخ ته پکا تو سره 16 صوبات په 2000 باندې منستراجی او کنه په یو قوي ستراتیژي او پالیسي ترڅو وته اني مخالفین دې ته مجبور کړي چې د افغان حکومت سره خبرات او تکنیا هم داس یو سیمهیز اجماع چې همیشه ولاسمشرهګنی دغه زیاتونه کوله داس یو قوي سیمهیز اجماع را موږ استکري چې هغه سیمهیز اجماع په افغانستان کې خپل ګاټي د سولې کې ولټویني په پاکستان کې په جګړه کې یو شته ساده چې مجبوریت وایي مجبورته مو وایي غختلې موږ <مانگا> افغانان او زموږ حکومت پتاسفانه مجبور دی او که چې زموږ تاسو هغه خلک چې افغانان په خپل کې جنگی دامن افغانان دغه درایات پیدا کو체 د هر یو سټوپک مونږ ترقې یود مونږ پټو موګی ټوپک کې هغه ته وایو چې نا نور سټوپک نه غوړم نور ځ افغان نه وژنم که دغه مرحله ته ورسیګو بیا مونږ دغه ننوات نه به تیرېګ بده ته ارتین نه لرو اوس مونږ د 114 سره مخ یو 114 کنار یو چې جغرافیه بدلیدل نه شي شاخه 2100 کیلومتر لمنګ تاو ده او په مونږ کې دا سری خيز غلوولي دي چې هیت 4 نل روز هغه تقنات ور کومنګ او یا زمنګ نړیوال همکاران په فشار راوړي کې اسلامي ټولنې ته مخکې هغه لموتانه لاګوس رډر نږدې اډی کلري حتی هغه ټلواله چې جوړکړي د متفق جنرال روري دغه پراس کې درې نڅنګ به ما ته کم یو خاطه مخ ته کم خاطه مخ کوچی مونږ تاسو بل اخره نتیجه لستراو او د افغانانستان د ولسمحله په عمل کې پلی شی متاسفانه چې ناچاري دغه دا ناچاري افغان حکومت د تل کړې د چنا نواتی سلامات وسې کوم او د ان استاد دا دغه ناچاري به ترکل پر د افغانانستان د خلکو لمن نسیا دغه مجبوریتونه به ترکل پر زبوت ټول نه کېشتون ولر چې موږ تاسو بهر ورځ قرباني ورکو معلومیږي بانه چې د قربانی د چا لپاره ورکو و. اما په دې به هم په یو کوچي دل تنیابتی جګړه ده دا. اما دغه نیابتی جګړه څخه ګټه پورت کوي او ترکل په اړه د دغه نیابتي جګړو د ډګر یواز افغانستان او دغه جګړو خاص خوشحاق په افغانان ګرځي ګوري ډیر رامل لاملر یا لامل همدارشه مخ د متاسفانه په دغه تیر څلويخ کلو کې مخ جوړښتونه لمانځه وای دغه نهادونه او جوړښتونه چې مخ پر غبن دی خپل نظام او استوار وساتو هغه لمانځتلې او مخ کوشش کوي چې واردتې جوړښتونه باید د تغختل شي یا ورشون شي مثلا دیموکرəsi په خپل حال جمهوریت نظام د تروسم رښینه د خسته دغه ملک دانه وی لكترونی دي چې ما سانه ورارده ته جوړلكترونی دي کله چې موږ شایي نظام د یو جوړښت چې د خلکو په سترګو د یو وقار درلود حیثیت درلود که خو کبا دو خلک هغه څخه هغه جوړښت منلایو هغه لمنځو یوړل څلور کال مخکي نو یې جوړښت چې جمهوریت دغه معرفي خلکو ته هغه جوړښت روس نه هادي نه شوي نه درې نه دا خسته بي سي موږ نوایي سیسټم راوست چې دیموکراتي ده دا یو نوې پدیده ده چې باید وخت ضرورت لري چې مثلا وخت پېکیرشي دا جوړ غښتل شي بل طرف ته ترڅو چې موږ نور ملکونه چې د موږ په ملک مداخلا کوي بغانيابتي جنگ دلته رامنوي دوی ته قینات ورنکړو دا قینات څنګه راځي چې موږ تابعداري به ایجاد کوو موږ د پاکستان مثلا تابع او باید بیرته متقابل تابعداري به ایجادو پاکستان په مقابل کې کارګت د اقتصادي واړه کې هغه مثلا انډیا سره نزیوالې کې هغه مثلا غټ منافع پليټيک و صوبای د غټ منافع باید رامنځکو د غو بسر باید رامنځت شي ا غرش لوبه مثلا کچیر په غټ انزور کې بیا ورته وګورو جنگ د کورې د جنگ د ټولو ته معلوم د خلک چې ټوپک پر دې مثلا د موکو پر وګه باندېږدې تر څو به موږ دغه ټوپک اخلو او د خپل ورور په مقابل کې کاروو ولی دغه خارجيان یا بهرانیان د پاکستاني پر وګه باندې ټوپک نسې هېواد دی ایرانيانو پر وګه باندې باندې ټوپک نسې دلیل هم دا چې دال ته مقابل مشکل موږ داده چې فقیر هم یو عامل د جنگ او جليدي بي سوادي ناپوهي هم عامل او فاصله 4 واكي هم یو عامل د جنگ دي کوم مدان سلامات سي او نقي صاحب استاد په نظر باندې تركمه ځپل دي اما په هوي دي کچل ولول د لپاره هم د مليکټو د پیجندل لپاره څومره اړینه ده تر څو په ا هغه مليکټ چې څ سره لازمه داغه و پیجن دلشي یانه اشاره وشول چې نور هوادونو کې غلطه که هرڅه ورته وکړي هغه د مليکټ په خاطر باندې کې په میلیارډونو پیسې انور کړي دوی خپل مليکټ ته زیان نه رسوي اما بعد مخته نه دلته چې موږ تاسو ګورو کړي هر څه اصلي هبي او اصلي هک ورته ورسيږي دوی خپل کور رانه وي خپل مسجد رانه وي خپل پول پول چا کورانه وي داغه پټنځوبو ورسته د وخت په څخې تاسو واخلو الحمدلله موږ له تاسو سره به همزه په روانه دوام لرو بیا هم خراغ لاست بله متخصص بله ببینید شما در قالب سوال در واقع مشکلات و دشواری های کلان هست و اونا اشاره میکنیم که خیلی خوبم هست ببینید ما بازم تاکید میکنیم چون عمده ترین بحث ما همین مسئله صلح هست ما باز تاکید میکنیم بر این که به نظر شخص خودم بهترین شیوه برای رسیدن به یک صلح همون شیوه ملی است نه منطقی و فراملی این بهترین شیوه است ولی متاسفانه در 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 این شیوه در اینکه ما در گفتگوی ذات و ملی داشته باشیم اینا چند عنصر لازمه که شما اشاره کردین که دوستای ما مشارکت کردن یکی مسئله اجماع است اجماع ملی است یعنی ما باید در مسئله صلح به اجماع باید دست پیدا بکنیم با تشدد با پراکندگی و با اختلافات که ما نمیتونیم صلح پیش ببریم چون که جنگ هم پیش نمیتونیم ببریم بنابراین اجماع ملی که از عنصر زیربنایی و اساسی هستند که باید این افاق ملی را ما داشته باشیم یعنی حکومت افغانستان باید. مردم افغانستان <تصفح> ولی ما شاید یک مقدار متفاوت با دوستا گپ بزنیم ما, ما با شما کم شاید متفاوت تر با سوال شما باش من معتقدم که در مسئله صلح اجماع ملی ما داریم یعنی <تصفح> شما نمیتونید درست این اختلافات الان هست این <تصفح> صحبت هایی که الان هست در مورد ای... چیز اینا مسائل است که در داخل خود نظام هست مثلا ولی در مسئله سل وقتی که پیش میه ما اختلاف تا هنوز ما خود باید که در جریان سلح اینا هم بودیم و خیلی علاقه من هستیم من اختلاف نظر بین مثلا ریاست اجرایی و ریاست جمهوری پیدا نتنیستیم که اینا در مسئله سلح اختلاف نظر داشت حتی در مسئله علما یا احزاب یا جریانات یا جامعه سیاسی جامعه همه صلح هم میخواه اما <applause> سول هم میخواد و اتفاقا نظرم داده. مادیدگاه باز مختلف است. از نه مختلف چه مثلا چطور مختلف؟ باز یک نه نه مختلف نا... چیز میخوان که مثلا میخوان که بطلبان چه قسمی نگو بگو حکمت افغانستان یک چیز میخواد. نه در مسئله صلح آوردن صلح ما با قاطعیت میگم که وفاق هست یا سلامت باشیم. این مسئله من تا ارز کردم که ما رو باید داشته باشیم. یعنی بهترین گزینه برای رسیدن به سول اونمون شیوه ملی است. سلامت و بیت و با اجماع با اینا برد. آه. ولی متاسفانه مشکل دیگه کشورهای منطقه آه. و همسایه و اینا دخالتش در فریسون بسیار وحشتناک. بخیر واشن ده خللار تک راشه غشويته چې نتيقه س به اشاره وکړه چې کولې شو په دغه طریقې سره موږ تاسو سره سولت رسیدګي وکولې د تر څنګ ویل چې پټوله کې په د سولې په برخه کې دلته یو لیدلورشتون لري چې افغان حکومت یادشت ملي واده حکومتداري زموږ یا دरिज د جدي داری طالبان سره خبرتري دوی غواړي او پدې کې کوم تطووت هم شتون نه لري ګور ډیر خوشاله سم چې مثلا نتيقه 17 خبري وکړ شي دوی ریاست اجرا سره ذکر کوي او داسې مثلا ملي مثلا ځما پر دا مسله باندې شتون لري پر څول باندې چې حکومت هم ځایری اساته نور جوړ کړندې نظام څول غوړي میکانيزم رښتیا د مختلفه د سوال وړد شم که څه هم پښتنه وکړي دا میکانيزم د څول باندې څنګه یوازنې میکانيزم ما مخکې ویل چې د څول اړې شوړد جوړسي د حکومت چټر لاندې به ونه وسی فاند او هغه منابع به د ملګر ملتونو به تور ته تامین کی طالبان استاد باید پکې غډون لري د حکومت د استاد باید پکې مدني ټونه پکې علما باید راس کړه ورو لري دلته او د دریم بهرنۍ متخصصین دماش په بدل د راسي دلته اغه مسلمانان باید د سولې په حق له دوي میکانیزمونو جوړ کې موکته مليج ما داسې روانستکي ګوښه مؤسسي هم کې همدایلار سلامات ساو رسل سپتاس دی هل راپت کې ولا اورټر څنګه د شتا حکومت له دورې د سولې پاړبان پرختنه توګه هم ا مشخص او یو لیدل دی زما په دغه غک چې ډاکټر صاحب عمر زاخیلوال بیان کړی دی چې مونږ به د دې شرایطو حظريو د افغان حکومت لادرسه هم د سولې شورا لادرسه هم دغه رسونی افغان ولست پډاګه شی او د سره پڅنګ کې د حکومت هغه په خاني درېش چې طالبان او مشرانی تور لیست داخلول هغه خبر هم بیرته واقع سل شي چې هغه هم یې اعتماد اعتماد سازي وشي د سر په څنګه کې کچیر ته بیا هم طالبانو شین چې راغ کارونکه بیا د افغان علماو سرسري ټول ول وسوالوی ولایتونه غنده جوړ شي کور مدان سلامات زو دې ته شفره کوم د موندو کاته خمن ناکاو تربیه د خدای په امر